د رحمان کلام په دا سبب شیرین دی چې هر کلام کلام دی د اخلاص. د مینې د سندرو کور و خانو پېښور یو وختو بلا ښکلی بلا ځوانو پېښور خوشحالو پېښور او باچاخانو پېښور که ګورو او که اورو د رحمانو پېښور. څه خلک داسې وایي چې ګاندي د اشنغرو، څه خلک داسې وایي هندستانو پېښور. او ځکه خو اندیش بابا وایي په صده مروره چرته تلې د پښتو، دا ولې په دې ښار کې داسې غلې د پښتو. او د بل سره خو ډېرې بهانې ډېر جوازونه، دا ما او تا په څه باندې کږلې د پښتو. مرتبه د شهادت شوې پېښوره، مرتبه د شهادت شوې پېښوره، د بارودو تجارت شوې پېښوره. او څومره زر دې رانه غېږه را چاپېر کړه، څومره زر رانه روسخط شوې پېښوره. او په وجود کې دې بیا نوی پیوند ښکاري چې غریب شوې که غربت شوې پېښوره. او بیا به هیڅ چاته هم نه ورغاړې وځې که زما سره عادت شوې پېښوره.